اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ننني درس كبه إن شاء الله دا خبركو چه دا ماضي قل دا مانز مستخب أو مسنون تيم كميو ده نبا حدیث و مبارکو کې مونږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مازیګر مسنون او مستحب ټیم خودلې ده. یو روایت د ام سلمہ رضی الله عنها ده، بل د علی ابن ابی شیبان رضی الله عنه حدیث ده. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها فرمای قالت کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اشد تاجیلا للظهر منکم وانتم اشد تاجيلا للعصر منه. ام سلمہ رضی اللہ عنہ دا خپل زمانے خلق ته خطاب کیو، فرمای چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د مازیګر مونز په اخر وخت کې کو، ان انور بلا زیړ شوی نو د انور د زیړ کېدو نه مخکې مخکې به مونز کو، او تاسو د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه مخکې د مازیګر مونز کوي، یعنی په اول وخت کې کوي. د دې حدیث شریف نه دا مسله معلومه شوه چې د مازیګر د مانځه مسنون او مستحب ټیم دا دی چې د مازیګر مونږ د په داسې وخت کې اوشي چې نور لا زیړ شوی نه وي، بلکې نور سپین ولاړ وي. نو د مازیګر چې کوم اخیری ټیم دی او نور پکې سپین ولاړ وي، نو په دغه وخت کې د مازیګر مونږ کول دا مستحب او مسنون دی. بل حدیث عن علی ابن ابی شیبان رضی الله تعالی عنه قال، علی ابن ابی شیبان رضی الله عنه فرمای قدمنا علی رسول الله صلی الله علیه وسلم المدینه، مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلو. فکان یؤخر العصر ما دامت الشمس بيضاء نقیه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مازیګر مونس په اخر وخت کې وکړ تر دې پورې چې نور لا سپینو او بالکل صفا ولاړو. بل روایت ته عن عبد الله ابن عمرو رضی الله تعالی عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قال، عبد الله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تھا کہ فرمائے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا فاذا صلیتم العصر فانه وقت الى ان تصفر الشمس، رواه مسلم. عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائے چې کله تاسو پیغمبر علیہ السلام او فرمایل چې کله تاسو د مازیګر مونږ کوي، نو د مازیګر د مانځه وخت هغه دا دی چې نور لا زیړ شوی نه، یعنی د نور د زیړېدو نه مخکې مخکې تاسو د مازیګر مونځ کوئ. نو دې حدیث مبارکو نه دا مسله واضحه شوه چې د مازیګر مونځ د مازیګر د ټیم په آخر وخت کې دی اوشي، او دومره آخر وخت کې هم نه چې نور پې زیړ شي، یعنی د نور د زیړی نه مخکې مخکې د مازیګر مونځ ادا شي، د مسنون او مستحب ټیم دی. وصلی الله علی النبی الامی.